اسلام علیکم. تاسو به کتلی دا ډیر قانون سازیانې په جلدې کې وشوي او جلد بازی کې چې کم کاری اکثر هغې پشا یا بدنیتی او یا پای کې ډیرې خامیانی او یا دوی څه داسې کار کوي چې هغه عوام ته نشي ښودلی نو ډیرې په جلدې کې کوي. هغې کې یو قانون باندې بل پیش شوی دی او هغه دی د سیکرټ ایکټ کې تبدیلی باندې چې په کم باندې د ملک ټول باشعور او پړه لیکا خلک چې په دې شیزونو پوهیږي هغوی ډیر د تشویش اظهار کوي. په سینیټ کې پرون رضا ربانی صاحب دا الفاظ استعمال کړل چې زه خپلې پارټۍ دلته قانون سازۍ له راغلیږلې یم خو ماته داسې ښکاري چې دا سینیټ نه دی دا راجواړه ده. هغه دا لفظ استعمال کو چې دا راجواړه ده دا کم تاسو قانون چې پاس کوي یا بلډوس کوي دومره آئین او قانون دا ډیر ښه خبره نه ده. د دې به وروسته نقصانات ډیر زیات دي. بیا د جمعیت علما اسلام معذرت کامران مرتضی صاحب هم په دې باندې د تشویش اظهار وکړو چې په جلد بازۍ کې دا مه کوئ په دې بحث وکې د دې کې ډېرې خامیانې دي. بیا د جماعت اسلامي سینیټر مشتاق هم په دې باندې خبرې وکړې او د پاکستان تحریک انصاف سینیټرانو هم پرې خبرې وکړې او د مسلم لیگ نون خپل سینیټر افنان چې دی هغه هم په دې باندې خبرې وکړې وې چې دا بل داسې نه دي پیش کول پکار په دې باندې اول بحث پکار دی. زه حیران دان یم چې ټول سینیټران د هرې پارټۍ په دې باندې آواز چوتوي او بیا هم دا بل حکومت پیش کوي د دې ولې څه مجبوري ده. ټول خلک دا وایي د بی بی سی رپورټو چې دې سره جمهوري قوتونه ډیر کمزوري او اسټیبلشمنت ډیر مضبوط بشي. دغې بل کې کو داسې شیکو نه معذرت کوم داسې څه شکونه یي چې هغه د ملک د دشمن خلاف استعمالیږي نو دا خو ډیره ښه خبره ده. مونږ ټول دا غواړو چې د دې ملک دشمنان دي زمونږ ایجنسیانې او فوج د هغې خلاف کارروایانې وکړي خو دې کې داسې شیزونه اختیار دی چې هغې خلک تشویش کې مبتلا کړي چې د دې به مس یوز کیږي کیدی شي چې د بې ګناه خلاف استعمال شي. په دې کې یو دا اختیار یې ولا ورکو چې مخکې کم از کم د وارنټ یو شرط پکې وو اوس یې ختم کو چې د وارنټ نه بغیر اینی ټایم اینی ویر ته هر سړی هر ځای نه چوتولی شي د هغه تفتیش کولی شي چې په چا دې څه شکي. دې باندې هغوی شک کوي چې لوکوټي دومره خوشحاله پکې د شک فایده ورکوي چې څه قانوني شرایط خو یې پوره کوي نو دا شیزونه روان دي. په دې تیرو هفته کې څه 53 بیلونه 53 بیلونه داسې پاس شو چې د هغې زما اندازه ده چې 90% سینیټرانو یا د پارلیمنت ممبرانو ته به هم پته نه چې په دې کې څه لیکلي دي. معذرت کوم نن زما مری لږه خرابه ده. نو دا خبرې داسې دي چې د دې پارلیمنت یا د سینیټ کار دی چې ته په هغې باندې بحث وکې او بیا چې د ټول ممبرانو اکثریت د هغې په حق کې ووټ ورکي نو هغه قانون جوړ شي. کو ته رولز بلډوس کې یا کورم نوی پورا او هغه بیلونه پاس کې نو مطلب دا دی چې دې پشا ستا نیک نیتی نه ده بدنیتی ده. نو الله دې زموږ په ملک باندې رحم وکړي خو قانونونه په تیرې هفته دوه کې چې دوی په دې جلدې کې څومره وکړل په دې کې یو قانون هم د عوام د مفاد نشته. دا مکسیمم قانونونه دوی د خپل مفاد د پاره کړی دي چې ځان ته سهولتونه اسانتیانې کوي عوام خو په تباهۍ روان دي. الله دې رحم وکړي او الله دې زموږ ملک له ډېره ترقي ورکړي خو سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته.